يوم يوم غير بدي ماني لك نقبك يا ذك جاكين تقريبا باكستانيين دي أنا ده تقريبا ولا قوام كم مسألة دنا شيء زمان كوا باكستان كي 18,000 او په دې کې 8,600 کسان د پاکستان په شین پاسپورت باندې په 93 ملکونو کې مزدوریانې کوي او په دې کسانو کې 3,500 کسان سالانه حج زم دي زما او تا چې په کال کې 1,00,000 روپۍ وګټو نو حکومت په هغه کې زموږ نه 12,000 روپۍ ټیکس اخلي او 2.5 کرب روپۍ تقریبا 750 ارب روپۍ دوی ګټي سالانه په پاکستان کې او یو روپۍ ټیکس نه ورکوي د هغې نه علاوه چې دی دوی تقریبا 2,000 کسان زمونږ په سرکاري ادارو کې تعلیم حاصلوي په دې کې زه به دومره ووایم چې په نمبر یونیورسٹی کې 200 کسان د پاکستان په سکالرشپ باندې تعلیم حاصلوي او هغوی ته د نور خرچونو علاوه جیب خرچه 23,000 روپۍ ملاوېږي نو په هغو باندې زموږ ماهانه 4,00,000 روپۍ خرچه راځي سالانه پرې 5.5 کروڑ روپۍ خرچه راځي د هغې باوجود چې هغې موږ پسې خبرې کوي یوازې دا زمان چې پښتونخوا یوازې چې دی دا منم چې زمونږ یو شان نه وي خو پنجاب چې دی اغم پاکستان د دام پاکستان د بارډر پور پاکستان د تا د دمه خاصه درګه یاره پنجاب لګي خو څه نه درګه دا د پاکستان د پرول نه وړ بهر هم نو چې دا جواب زکه ور کوم چې به اندره په اړیم کې شروع نه و زګه جنا زمنګ هم دې د پنجاب کې د سن تین دې د بلوچ دې جواب ور کول ضروري دي ګنا تاسو وایي چې دا چې د پاکستان نه چې ماجر مو دي لکه وجود نه چې کینسر مو دي او ستا افغانې نه به ټیپور جوړ شي خو بدماشي ته ډالر وځي او داسې به پاتې شي زموږ نه بغیر داسې به پاتې شي زموږ نه بغیر لکه ټیرونه د ټریکټر وځي او د پاکستان نه به داسې شرم لکه پردي پټي نه خر وځي او کابل روغ به په خپل ځای پاتې شي خو تعصب دې لږ د سر وځي او دا خو را یو ساګر میدان ته ټوپ کو بیا به ټینګ نشي چې رخ کړو نو نه کوم دی چې دې گاونډیانو موږ له سره کړی دې گاونډیانو موږ له سره کړی غوړي چینی تیل په تورخم اوړي او دوی خو زمنګ د خلو نونې تختوي افغانستان ته چې غنم اوړي او کمیس پر توک زمنګ قومي نه باس ته دغه هر څوک د مل قانون کې ګرځي او د اسلام آباد چې کوم مارکیټ ته ورشي ستا ګلم جمعي پتون کې ګرځي کوم کپلی چې زنانا اغوندي ها کپلی د دوی سړو اغوستي یو ما خو چې شند نوروز دې دلې چې پاجامې چې نه کوه اغوستي او سره د مونږ ټول په کور وي ناشتي دې ټول غرونو د دې ټکو پسي او دلته د ایران نه کا غوند ټولې ټول ورځ ګرځي په پښتو کو پسي اساس او رجم نه لاس پرې کشته دې عدالت سره دوی جرګې ته وایي په شریعت کې ټول بالکل مناسبي دا شریعت په مړه دې ته وایي او دا پاکستان خو د اسلام قلا ده دوی وایي ستا د فرنګي نظام دی او 80% یې جومات نه پېژني او وایي زموږ دا شرعي نظام دی پیان سار کې یو لاکو ماجر درغلي ټوله نري درا معلومه ستاسو هغه ماجر مو ټول په سیند لا وکړه مسلمانې درا معلومه ستاسو او زمون پولیس چې کراشن کوپ ګرځوي خپل حکومت په اعتماد کړی دی ستا عام ولس چې کراشن کوپ ګرځوي نو دوی نه چانه قرارداد کړی دی او که ستا موټر د سړک ښی خواته ځي نو په چپ لاس دې ټول ځوانان ګرځي دا خنجرانو خواته هم نه پرېږدو ستا په کوڅو کې انګرېزان ګرځي او که ستا نیکه دې دلته تین نه وړې استاد نکته دلته دنه وړه بهستا سچلی دلته تصد کوي مدرسې اته بیا ماجر استاد دې انم کابل کې ورینځ کوي او دا غرو چار په درنه من پرکړه غني دنیا کې بستا نوم هم نه وي کو گاونډي دې چرته بل هي واد وي قسم دې تاسو په دولت کې ملوي او چې مې وطن کې به امنی راولي هغه ورانکارو نه پناور کوي دلته زما معصوم ځوانان په وجدي بلا وسله ولا پکلا ور کوي او کله چک پوسټ او اسپیټال روان کی کله کالج او کله پول ور وځي چې خپل بچی دی بے تعلیم لوي شو ولې بم باندې سکول ور وځي او کته پینځه وخت مونږ نه کوي خو پینځه قسم شیطانت دې زده بلوچستان دې راتړنګ پړنګ کو د کیندو منافقت دې زده او استاد خو دې زناور و نامي استاد خو دې زناور و نامي اوس یو شرمخ ازمړې وګوري د کار د میشت روح کې نامي دي لړم وایو شادوګي وګوري او موږ موټر وې کټمبان جوړ کړې وینې په موږ د زړه دي ګر خړلې
مګ دا هوستش ته مون پلي ملاو شو جهاد چاندا ساهر لیډر پړلی او دا انګریزي نه دوی پښتو جوړوي دا انګریزي نه دوی پښتو جوړوي راډو کلچر سره دکتور وګورئ یو خوا کاندي د کمیسون ته خیال کوي بل خوا نورمالو طرف ته وګورئ او ماګر کوي یو وای زه د کار کړم گاونډي دار سره ناشنا کار کړي او زمونږ جنات کې چې کنځل کوي استادار شاه کوم دا یا کار کړي دالال چې کان د پیسو د پاره د لمبور مه تنظیم نه چوي او چې ډالو روپی په ولګيږي و تر چیر له بیا تنه چوي دالال چې کان د پیسو د پاره د لمبور مه تنظیم نه چوي چې ډالو روپی په ولګيږي و تر چیر له بیا تنه چوي او یو تیرې جوړې د ماچو سونو کو په شای تخت ټټوان ناسوي او اسلام آباد کې بلندی بلیږي او تو په کابل کې چنګوان ناسوي او سب ارمی سب اردو وی دی تیر زمن د خاصدار کړي او شاد انګریز په سیګریټ کړه یو ملر دینه به روزګار کړي او په ټول کمنټ کې شیطان ناس ته دغه شیطان په خبرې کوا اول په خېټه مانزا نور کا بیا پاکستان په خبرې کوا او څوک پاکستان چې ورانه ورغواړي منګ مخنیوي دم په دم کړي دي د دې وطن به حفاظت کوو ټول ملګرو منګ دا قسم کړي دي او تب وې دا خانه د امیر مان دي کوور چکر شه دک شیر دي پارکا جنه حد غاړ پغاړ ګرځي ورش کابل کې چمنې پارکتا او چور ته ګوري یورپی ماحول دې کچ فیشن بهایي وګورا چې مست پیغلې پکې څه تکوي لګ د کابل یونیورسيټي وګورا او زمنګ جنو دې خددار جنې خپل وطن کې تعلیمونه کوي او ګور دوی جنو ته وګورنو په امریکا کې بيټانسونه کوي او دوی ته والي هم لوی وریخ کاری چې د هرک سره ودونه کوي پاکستان ته دوی ګډاګي ځان ته افغانې وایي نہ حدیکار د پاکستان پر دوی بډاګي ځان افغانې وای پولیسانه ته دې ګرفي کې او ځان د غرونو ازمره وای او راش خندارانه په هغه وخت دوی چې ذات سره ټوټه وای او تعالی مخ کې دروسیانو چټل وس امریکای ورته پیسې ورکړي او ګوره ګورن کړي دوی دا ته مونږ ته تاسو راډي وای او روشن فاری دې په پیدا ورکړه د پلان دې د دوی نه پلان جوړ شو او له تو قانون نه څه خوښ شو چې افغانستان سماچار جوړ شو او ګل شانه تر سړی تو په بکی دی په کابل پر ولې خړې روس امریکای د لیک سړی جوړ کړی تر اوسه نشي دی په او دا قوم داسې په سره قوم دی والله کو نه پس انسقات کوي چې دا انګریز سره دوستي جوړه کی به مرستې په خیرات کوي او پښتو اسلام کوئی په خوا پر کې دی د دوی مزو کې دوی شیطان کاری دوی خو دوار پر سکرونه غني ماته خدا خر کې اندوان کاری او کردې ته خو دوه مخه ټول کې یو ډب انتو بلم دې قدر کړي یقین مې نشه کو انګريزو باسي چې په ډالرو کې پیسې در کوي او قتل ډاکي او د بمونو تخفي کلاشن کو هم دې پاوډر راکړه دا پاکستان غوړه تا تعالی مکو چې تا بیخ نه کما جر راکړه او استاد دروغ درورې نه تو با دا ګندګي دشا بزر واړه وا ما ته چې خپل ملک کندل کوي بیر تا بیخ نه کما جر واړه وا او څوک چې زمنګ سپکاوي کوي همینه من دایا ګنډي وباسو تاسو په شرم ما نه شرمې دې دې خدای په ټاګي وباسو او کمنبات نه بس خپلوا باسه کابل او پک تاجک پارتيان وران کو خپل تنوم د ایسای اخلي وطن د ټول کمانډانان وران کو او ځان په تعلیم ټکنالوژي مضبوط کا نور خپل قسمه جاله فریک دوا افغانستان کې ته امن غواړي بس ته ډالر وکړه ګډا فریک دوا او داوا کوي تر د اٹک ساګرا داوا کوي تر د اٹک ساګرا پر یو کابل سنبالول نه شي او داسې کوسل کې دران نور هم یو شي د پاکستان سره چولې نشي د توجه نه یو جهان منډه یو ځل به د مافي غواړم خپل نشي او بس پر سیدل مو ویل چې خاطر